السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. نن دغه ویډیو دغه کسانی پورا د چا عمر 40 سال ته رسیدي لیا په 40 سال نه وروشت دي. وز دا څو خبره درته کاوه، پلیز په ش غور سره وروې، په یقین سره درته یای چې څوک په دا باندې اعمال وکي په خپل صحت بندو توست فخر وی چې واقعي دانی په صحت شمه تبدیلی روغله. واړې واړې خبرې دي خو ډېر غټ اثر لري چې یو عمر یې چا 40 سال نه وروړي لیا 40 سال ته ورنږدې شوی. دا عمر دای چې هغه بیمورې چې ته دعوت نه ورکاوي بغیر دعوت نه تو تارو دریمي، لکه د زړه بیمورې، بلډ پریشر، شوګر، کولیسټرول، یوریک اسید، د مایدې تکلیفې نه، د جوړې دردینه. بس دا څو خبره خالي درته وشایه، پلیز په غور سره وروې او د نورو کسانو سره شیر کړه چې هر سړی ته دا ورسي. په روزمره معمولات شي خالي دا لښ کې تبدیلی روالې تو څه کس چې توره فائدات استاد نه دی رسیږي. په ټوله نه اول خبره څه شاید روزانه اکسرسایز یو اګنټه د زون د پورا سپیر کې. زه په یقین سره درته چې دا هغه نقطه ده چې بار بار یې زه درته ریپیټ کاوه چې چا عمل پہ کړای دی تر نن رس پرې دو کې اوی چې واقعي زندگی د انیور سره بدله شوه. کیږي څه د ورزش سره د تو وینې سرکولیشن د زیات شي، خوب د صحیح شي، جوړی نه دردینه د ور سره ختم شي، د ملي تکلیف ته نه درته کیږي، اور ور سره د ذهني تور باندې یې تو پریشانی، اٹینشن، ڈپریشن آر سے دے خاتم شی. دویم شاید سے شایدہ یہ بیت شل، یہ بات شل دے دا سیت شل کا دے دوئے پتاور بندے کا تجیوے کا نوے تجی خالی یہ با پاوخشنی دی شل جگنا تا تجائی شی، بلکہ یہ با یہ تو دے بادن دے پورا دمر ضروری دی چھے چھا یوریک ایسیڈ دے خاص کر آ خال خو یہ با دے ریزیوتی شی چھے پشتاور کی آگا چورا گندا مواد سا دا یازن اوبوسی اور یوریک ایسیڈ یہ خالی دے بھی پزاریا سریا دیگ دے کاما والای شی. اور ورسارا څو چې تو مایدا ورسره صحیح کیږي، جوړی نه د یو مخالم دی و چیږي نه د ملي داړ نه درته کیږي، ورسره د قبض شکایت نه کیږي، بواسیر نو پر باچو دم راز یو ته فائدې دی. به درام شای څو تو سه خواروک په خواروک شه خالی لش کی تبدیلی ورواله. یو خو مولګه د تو سه دشمن دی، مولګو بالکل کامه کې په 40 سال نه بعد آشا یان چې په غوړی شه په خیږي بالکل اقام کې چې باندول شه باند کې چینا خوشا یہ دغ نو بہت زبردست پرہیز کا وے چورا کما والا شی چینا خوش چائے د چائے مقدار چورا پیو لت شی آ کما وے پ زندگی شی 40 سال تا چورا سی چے نیکی کام بیو شوگر بلڈ پریشر د زڑ بیماری کولیسٹرول دا خو بیا خپل بن بلائے مہمان دی چ تو ملاوی جی. اور بل شای سوچ بے گا ماڑے پا پروتینہ کم سے کم 4 گھنٹے مخشو ماڑے خوری چے غی خالی تا دا بندے عمال سو کی چے بے گا ماڑے پا پروتینہ 4 گھنٹے مخشو خوری بلکل حلکا ماڑے یہ بے گا یہ گئیزا ماڑے پا 12-1 بجے چے خوری آب ترڈا کا پیرے خوڑائی شی خوی بے گا ماڑے شے اکثر کوشش کی چے سلاد، میوا، فروٹ اور داس شای خوری چے آب بلکل حلکا ڈائٹ وی ملگے مثالے مرچ غوڑ شاین لیا نواخت پیرے ماڑے 10-11 بجے خوڑنا دا لکا زہر چھ خپلا ناس تا چاوی داس مثال یہ دائی. وز دا آغا شاین دی چھ خالی پا دا بند چکا مال سوا کے یقین در کا وچ تو سو دے ہر بیمورے نا باچوے، خو خاص کر دے آغا خالق چھ کیم با ورزش نکاوی فیزیکل ایکٹیویٹی نشتا دائی آغا پا دیر ہائی ریسک بندی دی. پلیز دے خپل سیاد خیال وکے خالی دا چو شاین سے دی چھ در تا وہ مشرول چھ پا دا بند تو سے یہ غا سوا کے عمال ویس یو آگن تا چھ شاید ہے پر رت شکنہ یو آگن تا زنی پورا نشے آستالائی یقینی ہر ساڑے دے زن دے پورا سپیر کا والای شے یہ کور والا دا سی چھے کیمے تو سے زاڑو نے دی پا کور شے نستی دی آغا یہ بیمورے در زیوت غا دائی دیتا رسک زکا چھے آغا 40 سال تا رسی جی سو یہ غی دارا سیحت خراب شوائی وی لکا چھے 50 سال عمر یہ چھے وی 60 سال عمر داس حتا رسا والی وی یہ خوب کور شے نستی وی بل بچیون چھے پیدو کیا وی چا دیر بچیون شے وی غینا سیحتی نا دیر خراب جی. میر پلیز دا سول درتا کو چھے پا خپل صحت بندے رحم وکے صحت آگا شاید ہے چھے دے اللہ آ نعمت تای چھے پا ایمان نہ بعد اللہ چھے کیم نعمت انسان تا ویر سدائی آروخ صحت تای. جزاک اللہ.